زمان هم همزاري د خار اوسیدونکو یم او دلته کې د فرپ انسټیټیوټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي سیکنډ سیمسټر سټوډنټ یم. زمونږ یو کالج کې یو فرینډ و چې نوم یې زهیب دی، دغه په تھرو باندې مونږ دلته کې راغلي یو. دلته کې یو پریکټیکل ماحول دی، د فرینډشپ ماحول دی، زمونږ سره استادان یو د فرینډشپ ریویو ساتي او زبردست ماحول دی، پریکټیکل ماحول دی او د زده کړې ماحول دی دلته کې. دلته کې مونږ فرسټ سیمسټر په ډېر ښه طریقې سره وکړلو، په هغې کې مونږ ایم ایس وړ، ایم ایس ایکسل، ایم ایس ایکسس، ایم ایس پاور فاینټ او نور داسې نیټ ورکینګ اف او اس زمو سره مونږ یو پریکټیکل طریقې سره کړل. بخت پرفیکټ انسټیټیوټ ته مونږ یو ډېر بخت طریقې سره او بخت نظر سره ګورو. دغه وجه دا چې دلته کې یو فرندشپ ماحول لري، استادان زمو سره ډېر ښه زبردست رویه ساتي او یو پریکټیکل ماحول مونږ د کلاسز په حواله سره دلته کې زمو ویکلی ټیسټونه، ویکلی پریزنټیشن او دا غینه باقاعده واړه ریګولر راځي، ځکه چې دا پریکټیکل ماحول دی، د زده کړې ماحول دی، نو واړه هم ریګولر. اوس مونږ سیکنډ سیمسټر شروع کړی ایچ ټی ایم ایل، په هغې کې مونږ ویب سایټ به څنګه جوړو، د هغې سټرکچر مونږ څنګه جوړو، باډي به څنګه جوړو، هغه به زمونږ روان دي په سیکنډ سیمسټر کې. او خپریټل مونږ ایچ ټی ایم ایل باندې یو ښه باقاعده صحیح کلاس واغستو. د هغې نه علاوه مونږ یو دوه خبرې نور داسې زده کړې چې مونږ به موبایل او لیپټاپ دا به د کیبل په ذریعه څنګه کنیکټ کوو، او د موبایل نه مونږ به د موبایل نیټ په لیپټاپ یا په کمپیوټر کې څنګه استعمالو. څوک چې اوري مونږ د هغوی دا پیغام ورکولی شو، لکه میټریک نه فارغ یا د پی سي نه فارغ سټوډنټان، هغوی له مونږ دا پیغام ورکولی شو چې دلته کې یو پرفیکټ انسټیټیوټ داسې اداره ده که دوی زده کړه کول غواړي، دلته کې لکه راتلی شي یو پریکټیکل ماحول دی، یو فرینډشپ ماحول دی او زبردست اداره ده. مونږ هغوی ته پیغام ورکولی شو چې دلته کې بالکل تاسو راتلی شئ.